خبر یې ورځې کېږي په محراب باندې مین یم خبر یې ورځې کېږي چې اذان ته مې زړه کېږي امیر صاحب در نظار شمسې روزه کې در سزم خو امیر صاحب در نظار شمسې روزه کې در سزم خو په ما کې مسله ده یې قربان ته مې امیر صاحب در نظار شمسې روزه کې در سزم خو په ما کې مسله ده یہ قربان کا مزر کی بسم اللہ الرحمن الرحیم واجب الاحترام استاد محترم محمد حنیف کیس صاحب صدر محفل عبدالحکیم صاحب خورشید صاحب داودی صاحب ګلډیری پادب مینو پښتنو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ د ټول وړاندې خو زه د ناوخته راټول لږه بخښنه غواړم خو زما هم مجبوري ده وایي ښځې څوک دا پرېږدو هلته بل په انتظار دی مړه څه دي خو جویار دی انتظار تاسو هم وکړو د هغې په بخښنه وغواړم خو دا به چې څه لارې هم خرابې بهرحال بیا هم راغلم یو څو شعرونه به وایم فرمان یوسف زی ته د ښادۍ مبارکباد وایم الله دې وکړي چې ژوند دا سفر یې ښکلی وي د قیس صاحب په اجازه یو څو شعرونه چې په خوندونو کې خوند نشته د رنګونو نه رنګ والوت په خوندونو کې خوند نشته د رنګونو نه رنګ والوت وخت بدل شه د دې بعضې تصویرونو نه رنګ والوت قیس صاحب مالا نوم اخیستی نه دی په محفل کې ستا جانانه مالا نوم اخیستی نه دی په محفل کې ستا جانانه ګیر چاپېره د څه خلکو د مخونو نه رنګ والوت مالا نوم اخیستی نه دی په محفل کې ستا جانانه ګیر چاپېره د څه خلکو د مخونو نه رنګ والوت دا واخله دا در واخله ما په تړم اوبو وینځل دا واخله دا در واخله ما په تړم اوبو وینځل ما ته یاد شو خو زاړه شو د خطونو نه رنګ والوت یو درې شعرونه نور وایم چې وخت درنه روان دی نو څه کار کوه جانانه تلوار کوه جانانه چې وخت درنه روان دی نو څه کار کوه جانانه تلوار کوه جانانه دا وخت که لاندې باسې نو رفتار کوه جانانه تلوار کوه جانانه او تا نه ویل جانانه چې ګزار ته مې زړه کېږي تلوار ته مې زړه کېږي تا نه ویل جانانه چې ګزار ته مې زړه کېږي او تلوار ته مې زړه کېږي ګل مې درله راوړو بس ګزار کوه جانانه تلوار کوه جانانه قاسمي صاحب تشریح ډالۍ چې پوهېږمه جانانه چې د مینې ته زړه کېږي سرې شونډې دې رپېږي پوهېږمه جانانه چې د مینې ته زړه کېږي سرې شونډې دې رپېږي او که مینې ته دې زړه وي نو اظهار کوه جانانه تلوار کوه جانانه مننه یو غزل وایم چې بدرنګه شي رنګ څنګه وي داسې یم چې بدرنګه شي رنګ څنګه وي داسې یم نو پروت په وسپنه زنګ څنګه وي داسې یم نو قیس کب د آب نه بهر څنګه وي داسې یم نو کب د آب نه بهر څنګه وي داسې یم نو چې در بند وي ملنګ څنګه وي داسې یم نو ته مې لو یې زه لونګ یم جانانه ته مې لو یې زه لونګ یم جانانه چې لو نه وي لونګ څنګه وي داسې یم منو ستا په غېږه کې یم څه پوښتې چې څنګه یم ستا په غېږه کې یم څه پوښتې چې څنګه یم پروت په شمه پتنګ څنګه وي داسې یم نو دروند عبدالحکیم صاحب دروند پښتون یم خوړنګ یم دانشه دروند پښتون یم خوړنګ یم دانشه تړنګ پېژنې رنګ څنګه وي داسې یم یو څو شعرونه ووایم چې که غلام دی که بادار دی که غلام دی که بادار دی دلته هر سړی شکمار دی ستړی ستړی انتظار دی زړه مې پروت درته په لار دی تا زما پوښتنه وکړه چا ویلو ګوره پدار دی ما ته مه وایې چې څه کړي مینه کومه دا مې کار دی شیخه هغه انسان ویني دا چې خپل وجود پې بار دی شیخه هغه انسان ویني دا چې خپل وجود پې بار دی دا چې بې بوټان وګرځي دا ماشوم د چا ازار دی ساقي ګرم نه دی یارانو دا زما وینه خمار دی د مذهب سپینو جامو کې دا ملا هم خطاکار دی خوبه بیا دهقان زنګېږي جوړې بیا د اوبو وار دی دې دنیا کې بل څه نشته یو مې یار بل مې ریبار دی ټک پزله مې راغوټه شي ما ساتلی ځان له مار دی بس دی توبهګان شو مینه نه کوم خامار دی چا ویل دانش شاعر دی دی ویل زه مړی وزګار چا ویل دانش شاعر دی دی ویل زه مړی وزګار یو څو شعرونه نور وایم چې
استاد اخلي خبر ده باشا خلص په انتظار یو ټول نخلصي خدي یو ټول باندې نخلصي زما سم مثلا نشته ما کاپی زبانه نشم کولای ما ته خو یاد دي څومره اورې درته ما خامہ پوری درته ما بچا ته ورغلی یا تلی صحیح ستاره سترګو نم دی هغه همدغه درته دا چې ستاد سترګو نم دی دا چې ستاد سترګو نم دی دا زما په زړه کې غم دی ته زما د ژوند کا مې ستا په ژوند کې څه شی کم دی دا پیزوان د شونډو لړکا څوک به وچی چې لړم دی بیا د دواړه شونډې سرې کا بیا د سرو ګلو موسم دی او ستا په خوله کې بل څه نشته خو بس لاړم او زم دا چې ستا د سترګو نم دی دا زما په زړه کې غم دی ته زما د ژوند کا مې ستا په ژوند کې څه شی کم دی دا پیزوان د شونډو لړکا څوک به وچی چې لړم دی بیا د دواړه شونډې سرې کا بیا د سرو ګلو موسم دی ستا په خوله کې بل څه نشته خو بس لاړم او زم دی چرته بت دی او مندر دی چرته خدای دی او حرم دی چرته بت دی او مندر دی چرته خدای دی او حرم دی بس دا دوه می دښمنان دی یو میزان دی بل غنم دی بس دا دوه می دښمنان دی یو میزان دی بل غنم دی ابراهیم په سنم کې مینه نشته خو په مینه کې سنم دی په سنم کې مینه نشته خو په مینه کې سنم دی ستا علاج په دوايانو او زما هغه په دم دی ستا علاج په دوايانو او زما هغه په دم دی په ټول کلي کې نارې شوې د دې بوټ د لاندې بم دی ټول کلي کې نارې شوې د دې بوټ د لاندې بم دی او قاسمي صاحب دا پتا باندې چې ګران یم دا په ما د خدای کرم دی دا پتا باندې چې ګران یم دا په ما د خدای کرم دی کې صرف چې انسان دی په ما ګران دی چې انسان دی محترم دی غزل بلوی مزمار وخت دی چې نری باران دی او زه ولاړ نری باران دی او زه ولاړ یم زړګی مې وران دی او زه ولاړ یم دا وخت روان دی او زه ولاړ یم ژوندون مې ګران دی او زه ولاړ یم چاپیره ګورم او تر یم چاپیره ګورم او تر یم سیلۍ طوفان دی او زه ولاړ یم او قاتلان راغله تورې راوړې قاتلان راغله تورې راوړې خوشې میدان دی او زه ولاړ یم او سرود غږیږي مننه سرود غږیږي جونه ګډیږي سرود غږیږي جونه ګډیږي رنگین دالان دی او زه ولاړ یم او تلاوت کیږي سترګې مې نم دي تلاوت کیږي سترګې مې نم دي د اور بیان دی او زه ولاړ یم وسیمه خاپیرې راغلی او زه یې ښکل کړم خاپیرې راغلی او زه یې ښکل کړم خلک حیران دی او زه ولاړ یم من او په شا مې راوړو نیکي مې وکړه په شا مې راوړو نیکي مې وکړه په ما تاوان دی او زه ولاړ یم په شا مې راوړو نیکي مې وکړه په ما تاوان دی او زه ولاړ یم فیصله وشوه جرم ثابت شو فیصله وشوه جرم ثابت شو گواه جانان دی او زه ولاړ یم او زړه خو مې غواړي چې نوم یې واخلم زړه خو مې غواړي چې نوم یې واخلم بند مې زبان دی او زه ولاړ یم او بخته کوټۍ لتا نظار شم بخته کوټۍ لتا نظار شم دانش روان دی او زه ولاړ یم جسوس نور ویم چې لالونه به مې بدي شو خو اوس را باندې ښه لګي لالونه به مې بدي شو خو اوس را باندې ښه لګي او کانونه به مې بدي شو خو اوس را باندې ښه لګي او چې ته وایې چې وایې که جو کومه یې خوشحاله یم چې ته وایې چې وایې که جو کومه یې خوشحاله یم کارونه به مې بدي شو خو اوس را باندې ښه لګي او ګوتې به مې غوږ ته کړي او نیغ به ترېنه تېر شومه ګوتې به مې غوږ ته کړي او نیغ به ترېنه تېر شومه سازونه به مې بدي شو خو اوس را باندې ښه لګي مننه که تور به و که سپین به و خو ما به ورته نه کاته که تور به و که سپین به و خو ما به ورته نه کاته رنګونه به مې بدي شو خو اوس را باندې ښه لګي چې دا ډېره موده کېږي چې یو تا په خوب کې وینمه دا ډېره موده کېږي چې یو تا په خوب کې وینمه خوبونه به مې بدي شو خو اوس را باندې ښه لګي مننه چې تا په زنه کېښودو او ودې خندل ښکلي شو چې تا په زنه کېښوده او ودې خندل ښکلي شو خالونه به مې بدي شو خو اوس را باندې ښه لګي شیخ تاسو ته ډالۍ چې پیغام یې رالیږلی دی چې دا دانش ته ووایه پیغام یې رالیږلی دی چې دا دانش ته ووایه شعرونه به مې بدي شو